هرچند شرایط جغرافیایی کشورهای ما را هزاران میل از هم دور ساخته. محمد ظاهر شاه د افغانستان وروستی پاچا و چې له 1903 میلادي کال څخه تر 1903 میلادي کال پورې واکمني کړې ده. محمد ظاهر د 1914 میلادي کال د اکتوبر په 14 نیټه د محمد نادر خان په کور کې وزیږید. هغه 15 کلن و چې پلار یې د حبیب الله کلکاني یا بچی سقاو واکمني پای ته ورسوله. د محمد ظاهر مور مه پرور بیګم او میرمنې ملکه همیرا وه چې په 2002 میلادي کال په روم کې وفات شوه. محمد نادر شاه د 1903 میلادي کال د نومبر په 8 نیټه په کابل کې د فوټبال د یوې لوبډلې غړو ته د جایزو د ویش پر مهال د 1000 توکم زلمی عبدالخالق د تومانچې په ډزو ووژل شو. ظاهر شاه د خپل پلار د مړینې پر مهال 19 کلن و. محمد ظاهر د پلار تر مړینې وروسته د 1903 میلادي کال د نومبر په 8 نیټه د افغانستان د پاچاهۍ پر ګدۍ کېناست. هغه دغه مهال 19 کلن و او د واک ډېرې چارې ترونو پر مخ بیولې. د ظاهر شاه د واکمنۍ پر مهال افغانستان سوکاله او غلی و. د تیرو او راوروسته کلونو په څیر په افغانستان کې هیڅ جګړه ونه نښته. په دوهمه نړیواله جګړه کې د افغانستان بې پریتوب وساته. ظاهر شاه په 1940 میلادي کال د هیواد نوی اساسي قانون خپور کړ. دغه قانون د طالبانو تر واکمنۍ وروسته په 2001 میلادي کال د پاچاهۍ د اړوندو توکو په لرې کېدو سره د افغانستان لنډمهالی اساسي قانون وګڼلی شو. ظاهر شاه د افغانستان د مډرنیزه تابه لپاره په سیاسي، اقتصادي اصلاحاتو، ډیموکراتیک قانون جوړونکي سیستم، پرمختللې پوهنې، خزینه زده کړو او پوهنتون جوړونې لاس پورې کړ. په همدې ترڅ کې د محمد ظاهر شاه مخالفان د هغه نږدې 40 کلنه واکمني تور پیر بولي او پخوانی پاچا په ناسم اقتصادي مدیریت تورنوي. په هغه دا نیوکې هم کېږي چې په واک کې منګولې ټینګې کړې وې او مهمې څوکۍ یې د خپلې کورنۍ غړو ته ورکړې وې. خو دا هغه څه دي چې د سیاسي چارو ډېر نور شنونکي د هغه د مثبتو چارو په وړاندې کمزوري بولي. په 1903 میلادي کال ظاهر شاه په ایټالیا کې و چې لومړي وزیر او د تره زوی سردار محمد داود خان سپینه کودتا پرې وکړه. پاچا بې واکه کړی شو او د شاهي نظام په پای ته رسولو یې د ولسمشرۍ اعلان وکړ. سوله خوښ ظاهر شاه دغه مهال په روم کې د خپلې سترګې درملنه کوله خو خپله بې واکي ومنله. پخواني پاچا 9 کاله په ایټالیا کې په جلاوطنۍ تیر کړل او د کمونستانو د واکمنۍ پر مهال افغانستان ته د راتګ اجازه نه درلوده. ظاهر شاه د شوروي اتحاد په وړاندې د افغان جهاد په مهال د محاص او نجاتي ملي جبهې ملاتړ کاوه. ظاهر شاه د 2002 میلادي کال په اګست میاشت کې د طالبانو د واکمنۍ تر نسکورېدو وروسته بیرته کابل ته راستون شو چې د لنډمهالې حکومت لپاره بیړنۍ لویه جرګه پرانیزي. په لویه جرګه او د افغانستان په اساسي قانون کې هغه د ملت بابا ونومول شو او د عمر تر پایه یې د ولسمشرۍ ماڼۍ د استوګنځي په توګه په واک کې ورکړه. هغه په ټولو مهمو مراسمو د ولسمشر د لوړې په مراسمو، پارلمان او نورو کې په خپله ګډون کاوه او یا به یې پیغامونه ورستول. د 2001 میلادي کال په جنورۍ کې د هغه د ناروغۍ خبرونه خپاره شول او وروسته دا ګنګوسې هم ډېرې شوې چې پاچا مړ شوی دی. د جولای په 28 نیټه له ارګ نه د ملت د بابا محمد ظاهر شاه د مرګ خبر خپور شو. هغه له ډېرې مودې راهیسې ناروغ و او دغه ناروغي په مرګ پای ته ورسېده.